دا ورو سوال کړی دی چې یو پیر می انار خوړو نو یو کس په دې ناستو کې دا وایي چې یو حدیث کې دا راغلی دی چې په دنیا کې چې هر انار دی د انار د دانه ده نو په دې دانو کې یو دانه د جنتی چې انار په دانه کې دنه دانی کنه نو دا دانی چې دی په دې کې یو دانه لازم د جنت یو وي چې دا په حدیث کې راغلی دی نو دا خبره صحیح ده وکنه یو په دېم خوشحالېږم چې اوس زموږ عوام دا تپوس هم کوي چې دا حدیث صحیح دی وکنه ځکه چې خو چې ورته چا وي حدیث کې راغلی دی بس د چا پلار به بیا دینه خوځولي وي مولانا صاحب وایي چې څه کې راغلی دی حدیث کې خو حدیث کې خو صحیح هم وي او حدیث کې کمزور یې الجواب دې خبره کې شک نشتی چې انار چې دی دا جنتی میوه ده جنتی میوه یعنی جنت کې شتی او الله قرآن کوي په سورة الرحمن کې فيهما فاكهة ونخل ورمان په جنت کې به میوې په دې میوو کې بیا ګوره کجوره او انار دی خاص ذکر کړي او امام ابن کثیر رحمه الله په تفسیر کې د آیت په تفسیر کې دا خبره کړې ده وایي دا الله عام میوې ذکر کړي بې ونه او انار ذکر کو دلیل دی په دې باندې چې دا په دې میوو کې عزتمنه میوه ده نو دا خبره خو صحیح ده چې دا په جنت کې یو روایت کې داسې راځي امام ابن عدي امام ابن عساكر راوړی دی په هغې روایت کې داري چې ما من رمان من رمانکم وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ستاسو دا کم انار چې دي په دې کې چې کمه دانم ده الا وهو يلقح بحبة من رمان الجنة نو دا یو دانه غټیږي د جنت په یوې دانې سره دې کې لازم د جنت د انار یو دانه پکې دی روایت په سند کې راوی دی محمد ابن الولید او محمد ابن الولید مبارک علماوی وی دبا دروغ و حدیثونه ډیر بیانول او اکثر به حدیثونه پټول حدیثونه څنګه پټې خلک سند خلک پټولی شي دا حدیث سند پټولی شي لکه چې اوس یو سړی چې یاره پلاني سند غلا کړی ولې نشي غلا کولی سند غلا نشي کېدی نو څنګه کېدی شي بلا لکه اوس یو سړی دی او دا وایي چې یو سند دی د صحیح سند دی خبر برابر دی هغه سند کې خپل ځان عمر دننه کې چې موږ اورېدلی دی دا سند د پټ نه کو دروغ نه وایي دروغ د خو نه دی اورېدلی کوم ځای اورېدلی دی کې دا مرض و موږ وایي چې د پلاني نه اورېدلی دی موږ وایي چې د پلاني نه اورېدلی دی او ذکر امام احمد بن حنبل رحمه الله بارک رازی او د امام یحیی بن معین بارک هم رازی چې امام احمد بن حنبل یو پیر یو جمعات ته ورننوتو هغه جمعات کې یو کس بیان کو نو خبر نو چې د امام احمد بن حنبل په ورځ کې خدا کیمری ته سورند د کسی کم زیږي یو عالم به څه پته لګیږي چې پورې چې چا بلیدلی نو چې دا غ پلانې دا کوم جمعات ته ورننوتو دې بیان کی نو بیان کی داوی چې موږ ته احمد ابن حنبل دا خبره کړې ده او سند یې بیان کو هغه غریب حیران شو امام احمد چې ده ته به دا کوم ځای کې ویلي دی او دا سند ده د کوم ځای نه راوړ نو بیا د بیان نه بعد ورسره ملاو شوی دی راوي دا سند ته د کوم ځای نه نو هغوی موږ د احمد ابن حنبل نه اورېدلی دی نو هغوی احمد ابن حنبل خو زه یې مه کنه چا سټی باندې اورېدلی دی سړی گیر شو چې لږ دا به دروغ وي او د کوم ځای را باندې سړی را پیښ شو او حالانکه امام احمد بن حنبل په دې لاره تېرېدو خو بس دا چې له شرم وخرج دې جومات ته هغه ورننوتې وي احمد بن حنبل زه یې وکړه دا هغه ورته داسې کتو وي صرف احمد بن حنبل په دنیا کې یو ته زبل احمد بن حنبل مبتانی یا ما دا بلیو احمد ابن حنبل دا غم دا قنوم دا احمد نمو ابن حنبل بوتو بلکی دو
داغنه ما دا حدیث اور دل زتا خود ایدو لو باز روی اندیسی چیر دروغ دا سندون آلی راڑی یو یوزی تاو بلزی تا نو دا محمد بن الولید چیر دیم تا قشانده نو دا روایت منگرد تی دا روایت منگرد تی نو دا چی روایت منگرد شو نو مسئله سا شوا صحیح شوا نا غلط شو دا خبر غلط تا بلکہ دا یاد ہے کہ گورا پا صحیح روایت کے رازی امام ابن جریر روڑے دے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وی لیس فی الدنیا مما فی الجنت الا الاسماء یعنی پا دنیا کی چی کم نعمتون دی پا دنیا کی چی کم نعمتون دی پا جنت کی چی عفون کم نعمتون دی نو دا دنیا دا نعمتون سرا صرف دا غی نمونہ لگی صرف سر لگی نمونہ نور خون بین رنگ دیکھیں فرق انار دنیا کیم دے انار جنت کیم دے خو انار دا جنت دیسی ندے لگے سنگ چا انار دا دنیا دے پا دی باندے با اکتفاو کو او سوالونا دیر پاتی شو او دا باز سوالونا دیسی چی دا گئی جواب لگو گت شو او زمان خپل زانی دا او طریقہ دا چی زرم دا آغا وقت پور نمتمن کی گی چی سو پور ما مسرہ پورا واضح کردی نہیں زیب دا سینے جی چاہ زلے کی اشکال پاتی شی پوہ نیشی پا مسئلہ باندی او یا سوک دری جماعت نوزی او زلے کی سوال پاتی شی چی دا مسئلہ دیسی ہو لینو یا دا دیسی ہو لینو دا گی دلائی سے زمان جواب لگ اگر چی انشاءاللہ روان نشیس کے با دا کوشش کو چی دا دیر سوالوں نے جوابو کو اللہ دی من پوہ کی پا قرآن و پا حدیث باندی هذا واللہ اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.